تپوس مې مه کوه د ستړي ستړي ژوند یاره قسمت ته وګوره بیخي ناخلي پیوند یاره زه ډوبېدمه تور سیلاب کې تا کاته لاليه نو تا نوی نه شو زما د لاس مړوند یاره. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه محمد عزیر امید ساتم چې ښه وئ، ټیک ټاک وئ. شعرونه تاسو اورېدل او دا شعرونه د فضل دایان دی او یقینا چې دا ځوان او زلمی شاعر به تاسو هم پیژنئ. د شعرونه د پہچان دي، د نظمونه د پہچان دی او د هغه ټکي هغه الفاظ د پہچان جوړ شوی دی، کم ټکي چې د هر چا په زړه باندې ډیر جوړ گزار کوي. قدرمنو فضل دایان د دیر د خاورې د ډیرې پښتني سیمې سره تعلق ساتي او نن په مردان کې موږ موجود یو. مننه کومه چې دلته کې مردان ته راغلی دی او خوشحاله په دې شوم چې زموږ به سره ریکارډینګ وشي او زموږ د کیمرې د لارې به د دغه زورور ټکي او زورور الفاظ به موږ په خپله کیمره کې ریکارډ کړو تر تاسو به یې در ورسو. فضل دایان صاحب یو جهان مننه ستا د وخت راکولو. ستاسو هم ډېره مننه چې دومره ټایم مو راکړو، خوشحاله راته اوسئ، ژوندي راته اوسئ. ډېره مهرباني. فضل دایان دا راته ووایه چې سکول دې ویلی دی که نه؟ او سکول مې ویلی دی 12م پاس یم الحمدلله. فضل دایان صاحب څه درنه اورېدل غواړو؟ نظم دی پلار. غریبي ډېره وه چې موږ مزدورۍ له وتو، ما او داجي په نیمه شپه مسافرۍ له وتو، روانو موږ په ستړي ستړي منزل د کور نه لرې ډېر په لرې منزل. زه به یې ځان سره بدن کې لکه ساه اخیستم، زه ډېر ماشوم وم چې پلار به مې په شا اخیستم. د کور نه لرې مو زړه چاودې زندګي کوله، یو ورځ مې پلار په سرو غرمو کې مزدوري کوله. سترګې پې تورې شو، زرې زرې مې پلار را پرېوت، زړه به مې درد نه کوي خدای چې چنار را پرېوت. چې اسرائیل مې کله خوب دادا نه ساه اخیستا، ما په جړا جړا نامه د خوب دادا اخیستا. په جنازه کې مې پوټي پوټي خپل کور ته راوړ، خدای په سرو وینو کې پلار مې خپلې مور ته راوړ. وروڼو او خویندو مې په کور کې وغوغا جوړه کړه، د پلار ملګرو مې کوڅو کې هم جړا جوړه کړه. د جنازې د کټ نه مخکې چې د پلاره ځمه، څه زنګېدلې زنګېدلې زه په لاره ځمه. چې پلار مې وسپاره واپس دې کله کور ته راغلم، کور مې هغه پخوانی نه و خو بس ګور ته راغلم. حیران ولاړو د چا مینه زمانه غواړي، هغه وړې خویندې مې ستا مینه زمانه غواړي. داجي دې سکو وړې خویندې مې بیا بیا وایي، سم غریب نیولی شم چې څوک چاته دادا وایي. هر څوک مې بد ګڼي د زهرو په شان تریخ یم داجي، دا ستا د مرګ نه پس بلا سختو زه مخ یم داجي. تا خو ویل چې زه به ستا نه ښه استاد جوړومه، ستا به صفت کېږي بچی ستا نه باز جوړومه. ای په دې خفه نه یم چې ښار کې مزدوري کومه، ستا نه بغیر به پلاره څنګه زندګي کومه. چې په جړا شمه نو ځان له د لاسه ورکوم، یوازې ناست یم خپل ځان له حوصله ورکوم. ستا دایان هغه دایان نه یم ګړی یم، ستا نه بغیر په هر یو کار باندې زه ستړی یم. زه د مرید و مقسم دی ته مې پیر وي داجي، راته معلومه شوه چې ته مې د ملا تیر وي داجي. ډېر ښه جي، ډېر ډېر